السلام علیکم ملګرو، یو ځل بیا ستاسو تر څنګه غرمو ته ناست وو او د ژمي نور وو نو راسره کشر ورور هم دی رالو. د څاورو د واښو ډلۍ چې کومې وي دغه د کلي ژوند او د کلي ساده رواجونه نو دا د واورې ډکې شوي نو دغه هم وایي چې راځئ دغه د واورو نه صفا کړو او بیا به د کلیوال ماحول تاسو ته وښیم. نو دا د ژمي ډلۍ ښي او دې ته چې دا شپوړو تړم کړی چې دا واورې ماورې هغه نه کړي او له پاسه پرې ښه مضبوط ټاټ اچولی دا واښه دي. دا په ژمي کې څاوري چې دي هغه خوري هغه ولې جمع کړي او هغه څاوري بیا دا واښه خوري. دا د ژمي موسم دی نو دا ډلۍ اوس موږ صفا کوو. دا راسره وګورئ.